سلامانه ګرانو کتون کوی له لرو جوړ او رو خوشاله بیاستې نن بیا دا یو ال میوزیک سره ناشت هاي سړی نوم د څه دی ګران ګران استاد د باجمار هواي بیا وزیر ها بیا مام لډیا را وخت یاد واه ګران کتون کو زپتې ګپې ام اورم میوزیک کم په در اورم غزل هم په در اورم مرز وندې خلک ما چې ټیم پر پاس یې دی کګه سه بډای کې دی مو شته اندر پاس وا کنا ګران استاد جمعه خان استاد هم دا دی ناستې جمعه خان استاد د ډیر وخت د هارمونیه خدمت کړی دی باجا یې وایلی اله موږ نه مردي ورسره وکړه ا دته بکل کله ټلیفون وای ولا تاسو بیان مې خست ور زوبه پروګرام سړی څه نامر د خلک دی تاسو ونو چی هغه به نو موږ ته تاسو بیا م نه کړه یوا شپه زو ما یو پل پتی وای واکه په موږ پروګرام لاړو په تونس سارس پروګرام ختم سو هغه ولیار تونس ولا خو تشته درې دی ول ټکټر ستاک په کې زای سړا فارش کې زو بس بل وارال ول یاره د ټکټر خو ټیا لام نست وچ په ټکټر کې دا سړا ټیک دې په ټکټر بل وار بیا بسرال ول غ الان هم نست سړا نو پر سلام سر مخ نه دا د موسیقارانو حال دی ولی جان هم نست ولی جان په کور کې دا یو سړی نوم زدک بس بیا یو پلار ته مې یو په څنګه یو زوی ته مې یو په څنګه ا د امیت صاحب وو په کور کې د جانزیب نوم زده کړی دی بس امیت صاحب ته مې جانجیب څنګه کې سر ته مې جانجیب څنګه نو وسی و نغمه ورته نیسی و ګرانو کتونکو ته ښه چی شي نغمه ناګن نغمه ولې دارنګای و ډول کې و ماته کیسه کوله ور په کراچۍ کې پروګرام وي د مزدورانو خلکو پروګرام جوړ کړی وي نو داسې پر بالا یا ځای مطلب سټیج جوړ کړی وي سټیج له څه شي جوړ کړی وي دغه د ریړیانې په زنځیر سره تړلې وي ای ریړیان ا بس سټیج کې جوړ دی وروره بلوار وروره د لټان دی چین اخلاص چین څه خلاص کې وروره ربابي پر یو غلې تښتې دوله کې پر بل غلې تښتې وروره باجې والا صدر ل روان دی دا د کراچي ډر والا داري ورې اړې چلا وته دا به د میوزیک کپی پر موسیقارانو دوني سخت راغلي دي خجانه شیز باجان و وس په سمندر کې پروت ته د ریړی سمندر لکلا ان می پرتا راسی وګیل ورا ز خو بد ایس می جړا راسی د زلمه کې د یار نوم په ماس د کړې دی
și duche mor să bag de ișcră calide. L-ar păhișchi de iar nu-mi pămas de calide. O smișau, o smișau, că la pârbălceara zi păghinorează hoabă de sveja la razi. Din bărgeană tază dăurandări și-o thank you.
ماش په موش په با د باندې پروګرام شروع وي نو هغه ساس چې څنګه سورس وي باران شروع ها بس برته دانا نه درځي دانا نه یو سپینځري کندارای دانا نه ناستو ول د غارنګ سوري را دانا نه ول سړوي ما هغه ساس یې شو وي یو بیا بل کندارای وي دارنګ سپینځري کندارای وي پر میوزیک ډیر خواند وا دا د سارګا خواچې سو دا داسې ویني داسې ناس چې ښه سارګا سو پروګرام څخه ختم سوی ول خدای دا غسیلا یو سو عمر په ناروا کې را دار خوان دی وکه ګرانو کتونکو خدای دا وکه زموږ باندې ستې خوش سوی الله ممل سه مننه کور مو ودان